السلام علیکم دوستانو، الله دې وکړي چې تاسو به ټول ښه روغ جوړ یاستئ. په دې لیکچر کې چې دا زه تاسو ته د 9th کلاس میت پهله لیکچر به وي، سټارټ لیکچر به وي 9th کلاس میت. صحیح ده، خیبر پښتونخوا بورډ. مخکې چې د SLO سیسټم نه و نو زیاتره سټوډنټ صرف ایکسرسایز به کولې، نو سوال نه به زیاتره له ایکسرسایز نه راتله. اوس چې دا SLO سیستم منځته راغلی ده نو تاسو باید هر یو اگزامپل، هر یو تیوري، هر یو ډیفینیشن، هر څه په ډیټیل سره ووایئ. ایکسرسایز به مې انشاءالله کوو. نو نن چې دا لومړی چپټر تاسو ته سټارټ کوم، میټریسیز. صحیح ده، د چپټر نیم ده میټریسیز، د چپټر نمبر ده چپټر نمبر 1 میټریسیز. اصل زیاتره سټوډنټ وایي میټریکس. صحیح ده، میټریکس. میټریکس چې ده که نه د دې پلورل چې ده میټریسیز ده. صحیح ده، لکه موږ وایو بوک، د بوک پلورل چې ده بوکس. موږ وایو پین، پین پلورل پینز. دا رقم د میټریکس پلورل چې ده میټریسیز ده. صحیح ده. زه صرف سکرین باندې تاسو ته د دې بیسیک هغه کوم انټروډکشن چې ده د میټریسیز چا انټروډیوس کړی ده او میټریکس چی ته وایي تاسو ته په سکرین باندې هماغه پکچر چې ده ښیم، تاسو هماغه ریډ کړئ یو ځل. صحیح ده. لایټ هم راغی، لایټ لږ مسله وه. نو introduction to matrices. The word matrices is plural of the word matrix. The term matrix was first introduced by the mathematician Arthur Kelly in 1860. The knowledge of matrices is necessary in various areas of mathematics. It has widely been used in the fields of pure mathematics, statistics, engineering, and physical and social sciences. Thus, matrix theory finds an important place in modern age and has become an integral part of the mathematics. Matrices make presentation of numbers clearer and make calculations easier. The following table presents the information about a series of hockey matches played between Pakistan and India. هیله کوم چې دا ریډینګ به تاسو کړی وي او په مطلب به یې پوه شوي چې دا صرف انټروډکشن د میټریس ته چا انټروډیوس کړی ده، د همغه سړي نوم ده، چا په څوم کال کې انټروډیوس شوی ده، د همغه ډیټ یې ورکړی ده او چیرې استعمالیږي. پیور میتھمیټکس، انجینیرینګ، سټیټسټکس دغه فیلډ کې استعمالیږي. صحیح ده. راځم د ډیفینیشن ته. د میټریکس ډیفینیشن DEFINITION. ډیفینیشن تاسو سره به بوک هم وي که نه، صرف د خیبر پښتونخوا سټوډنټ نه، که هر افغان وي، که هر پښتون وي، مطلب که هر ځای کې وي کولی سي د لیکچر څخه استفاده وکړي. هغه خیبر پښتونخوا سټوډنټ لپاره خو په دې ضروري ده چې دوی به بورډ ایگزام ورکوي. بورډ ایگزام چې دا میت یو پیپره ده، ضروري ده چې دوی مارکس امپروف کړي، په لیکچر وګوري، دوی ته ضروري ده. او هغه سټوډنټ چې د میت سره شوق ده، غواړي جنرال میتھس امپروف کړي، دوی هم کولی شي ډېر ښه په اسانۍ سره په دې لیکچر باندې ځان پوه کړي. صحیح ده. ډیفینیشن ته راځم د میټریکس. دا میټریکس چې ده که نه، زه وایم it is a rectangular arrangement of numbers in a closed bracket. صحیح ده. ګوره مثال 2 3 4 5 دا یو میټریکس ده. ډیفینیشن څنګه کیږي؟ وای میټریکس چې ده که نه، وای دا یو ارینجمنټ ده، یو ترتیب ده د نمبرو په یو کلوز بریکټ کې. صحیح ده. دا بریکټ ده، منځ کې ریل نمبرز دي، دې ته موږ ویلی شو میټریکس. زه بل لیکم ایکس وای ډبلیو زی، دا یو بل میټریکس ده. صحیح ده. نو هیله کوم چې په میټریکس باندې پوه شوي. بوک کې ډیفینیشن لیکل شوی ده، هماغه نه یاد کړئ. که چیرې ضرورت شه نو تاسو باید ډیفینیشن درته یاد وي. صحیح ده. بل راځو ایلیمنټس ته. ایلیمنټس of a matrix. صحیح ده. ایلیمنټس ته بل نوم هم اخلي entries. ENTRIES entries.
د دې میټریکس الیمنٹ چې دی هر هغه نمبر هر هغه الیمنٹ که هغه نمبر وي که هغه هر شی وي چې د بریکټ په منځ کې وي هغه ته الیمنټس وایي صحیح ده اوس د دې میټریکس الیمنټس چې دي د دې میټریکس الیمنټس چې دي کنه 2 3 4 5 د دې میټریکس الیمنټس دي x y w z هله کوم چې دای باندې په اسانۍ سره پوه شوي ډیر اسانه ټرم ده elements صحیح ده زه بورډ اریز کوم بورډ لکه څه شان وړوکی ده دلته میټریکس درکړي دي کنه د بوک اگزامپل از درته وښایم 2 3 6 5 2 3 6 5 د دې اوس تاسو نه غوښتي دي چې د دې elements پیدا کړئ د دې میټریکس د دې میټریکس element چې دي 2 3 6 5 اسانه ده صحیح ده بل د ګورئ element چې دي نیگیټیو هم کېدای صحیح ده 3 4 2 negative 1 positive 1 negative 2 negative 4 negative 3 negative 3 د دې میټریکس element چې دي ټول څه شي چې د دې بریکټ په منځ کې دي ټول د دې elements دي 3 4 2 negative 1 negative 2 1 negative 4 negative 3 negative 3 دا چې دي د دې میټریکس elements دي هله کوم چې په دې elements په مطلب باندې پوه شوي چې د یو میټریکس elements څه ته وایي Those numbers that are in between the square brackets are called the entries or the elements of that matrix. هغه عددونه چې د میټریکس په منځ کې وي هغه نمبر چې د سکوير بریکټ په منځ کې وي هغه ته د یو میټریکس elements وایي ها بل راځو rows and columns of matrix مهم موضوع ده باید تاسو په دې باندې ځان پوه کړئ rows and columns rows and columns صحیح ده columns rows چې ته وایي columns چې ته وایي definition په بوک کې داسې لیکلی ده the rows of a matrix run horizontally دې ته وایي صحیح ده وای د یو میټریکس رو چې کوم دی هغه هوریزانټلی نمبر چې کوم لوکیشن ده هغه نمبر چې په هوریزانټل کې لوکیټ دی هغه ته چې وایي روز وایي د یو میټریکس بل د کالم وایي هغه نمبر چې ورټیکلی دی ورټیکل دا دی صحیح ده دې ته چې وایي کالمز راځئ اگزامپل درته درکړمه په اسانۍ پوهېږئ یو میټریکس د نوم یې ورکړی ده میټریکس A صحیح شو سوري square bracket صحیح ده 4 3 negative 2 1 5 2 3 1 1 تاسو نه پوښتنه کوي چې په دې میټریکس کې روز څومره دي کالمز څومره دي شو یې کوي صحیح ده روز ما درته ویلې رنز هوریزانټلی دا رقم ورته ګورئ دا چې دا اوله رو شو صحیح ده اول دا مې دی دومه رو دا دی دریمه رو درې رو دي صحیح ده مطلب دا ده په بلو مارکر یې درته وښایم په ګرین داسې دا اوله رو نمبر 1 دا دومه رو نمبر 2 دا دریمه رو نمبر 3 کالم څومره دي کالم ما درته ویلې رنز ورټیکلی دا رقم چې کوم دی ګوره دا دی یو کالم نمبر 1 کالم نمبر 2 کالم نمبر 3 هله کوم دا به کلیر وي تاسو ته نو په دې میټریکس کې چې دي درې روز دي درې کالم دي روز او کالم پریکټیس ور باندې وکړئ یا میټریس ډرا کړئ یا زیات میټریسز ولیکئ ځان ته روز پکې مشخص کړئ کالم پکې مشخص کړئ انشاءالله په اسانۍ سره به مو یاد شي صحیح ده اوس تاسو ته وایي که نه په اوله رو کې کوم الیمنټ دی اوله رو کې اوله رو دا ده که نه اوله رو کې کوم الیمنټ دی 4 3 2 4 3 2 نیگیټیو 2 ده صحیح ده دومه رو کې 1 5 2 همداشان دریمه کالم هم همداشان اول کالم کې څو کوم الیمنټس دي 4 1
3 یا داسې ملکاسي 4 1 3 دوم کالم کې 3 1 5 څلورم دریم کالم کې نیگیټیو 2 2 1 کلیر ده ان شاء الله. ها زه بورډ ریس کوم که تاسو سره کاپي وي نوټ ضرور د سره واخلئ. صحیح ده. بل راځو order of a matrix. order صحیح ده. order O R D E R order دې ته موږ ویلی شو dimension هم ویلی شو. صحیح ده. dimension order or dimension of a matrix. صحیح ده. یو میټریکس تاسو درکوي هغه څنګه ویل کیږي دې ته order وایي. صحیح ده. څنګه یو میټریکس په خوله باندې په زبان باندې ریپرزنټ کوي دې ته order وایي. order صحیح څه مثال تاسو ته یو میټریکس درکوي matrix A equals square bracket موږ په دې bracket باندې عادت شوي یو negative 3 2 1 2 1 3 2 1 3 تاسو دا میټریکس درکو. صحیح ده. تاسو وایئ چې د دې order موږ ته معلوم کړه. order به څنګه معلومه اول به په دې کې وګورئ. ګورئ زه تاسو لیکم روز دا ملټیپلای نه ده دې دلته مطلب ده بای. صحیح ده. بای مې خدای سي دغه x هم لیکای سي د x دلته مطلب ده بای. صحیح څه روز بای columns. صحیح څه اول به شمارئ څو رو دي په دې کې رو مې تاسو ته اوس وښودې 1 رو 2 رو 2 روز دي. صحیح ده. نو زه لیکم 2 ملټیپلای نه ده. صحیح ده. بای کالم وشمارئ 1 2 3 کالم 2 by 3 د دې میټریکس ډایمنشن یا order چې څه 2 by 3 دا رقم هم ریپرزنټ کولی شي 2 by 3 یا 2x 3x کا دلته مطلب چې دا بای ده. هله کوم پوه شوي به راځئ یو بل مثال ته میټریکس B دلته ولیکم میټریکس B equals کتاب example ده 2 1 negative 4 3 2 1 negative 4 3 وګورئ اسانۍ سره د دې order څنګه معلومو. روز بای کالم روز څومره دي 1 2 روز 2 بای کالم څومره دي 1 2 2 by 2 د دې میټریکس order یا ډایمنشن چې ده 2 by 2 ده. اوس راځو یو مهم پوینټ to remember tidbit به هم کوو نوٹ به هم کوو د بوک له نظره او ان شاء الله پر مخ به ایکسرسایز هم کمپلیټ کوو په دې سبق کې ان شاء الله. دلته په بوک کې لیکلي کنه تاسو ته شاید معلوم شي remember. صحیح ده. remember دې کې remember کې څه وایي sometimes we will prefer to write the order of a matrix as m by n or sometimes m by n. صحیح ده. وای په دې کې تاسو باید کنفیوز نه شئ. اوس مثال یو میټریکس تاسو ته order لیکي مثال یو m by n دا رقم لیکل کیږي sometimes داسې لیکي m by n. صحیح ده. د x دلته مطلب چې دا by ده فکرونه کوي چې دلته ملټیپلای کیږي سره. صحیح ده. نو دې شي ته باید فکر وي. دلته کتاب کې remember معنا دې ته باید تاسو خیال وي. بل یو tidbit ده دلته tidbit order of a matrix is also called dimension dimension size. ځینې ټایم تاسو ته وایي چې د دې میټریکس ډایمنشن موږ ته وایي یا تاسو ته وایي چې د دې میټریکس سایز موږ ته وایي. نو تاسو باید order size dimension دا درې واړه ورډز دي سیمیلر دي. صحیح ده. معنا یو شان ده کنفیوز نشئ. بل یو خبره کړې ده نوٹ order of a matrix does not mean to multiply them. وای د دې معنا دا نه ده کنه چې دا یو بل سره ملټیپلای کو. د دې مطلب دا ده چې m by n. نو ان شاء الله په دې لیکچر به تاسو په مکمل ډول سره پوه شوي یاست او زما په خیال همدومره بس ده د نن ورځې لپاره. راتلونکي سبق کې به ان شاء الله موږ equality of two matrices په باره کې بحث وکړو ان شاء الله. equality of two matrices کله یو دوه دانې میټریکس یو بل سره ایکول دي او یغه نه وروسته به ان شاء الله 1.1 ایکسرسایز په راتلونکي ویډیو کې کوو. دا ویډیو ان شاء الله تر دې وخته پورې تر دې ځای پورې کافي ده زما په خیال.
نو که تاسو دا ویډیو خوښ شوی وي ضرور در سره لایک کړئ دا ویډیو چینل سبسکرایب کړئ او ترڅو نور ویډیوګانو په اسانۍ سره تاسو ته خلاص کړئ بل آیکن باندې هم پریس کړئ او د دې لینک د نورو دوستانو سره شریک کړئ څوک چې غواړي په بورډ ایگزام کې ښه مارکس ترلاسه کړي او ټول هر هغه خلک چې غواړي میتھمیټکس امپروو کړي په پښتو زبان کې انشاءالله دا چې دا د ټولو لپاره یو اپورچونټي ده یو چانس ده چې خپل میتھس امپروو کړي زما بل چینل هم دی په انګلیش کې میث د بیسټ په نوم باندې دا چې د اپډیټ میث ده او په میث د بیسټ کې زه په انګلیش باندې ټیچینګ کوم که تاسو غواړئ په انګلیش کې مې زده کړئ of course you can join it میث د بیسټ جوین کړئ انشاءالله هملته هم زه یم خو ټیچینګ په انګلیش لینګویج کې ده نو تر بل لیکچره پورې تاسو ټول په لوی او بخښونکي الله تعالی سپارم خپل ځان خیال ساتئ الله حافظ